دغه یوې نازکې ښځې احساسات شعر کې قید کول ګران دي. دغه یوې نازکې ښځې احساسات شعر کې قید کول ګران دي. د پیغلې مخاوریز حسن معجزات شعر کې قید کول ګران دي. او د هغې هم زړه کېږي چې یو ځوان له غاړه ورکي اوده شي، خو مذهبي معاشرو کې دا خیالات شعر کې قید کول ګران دي. او هغه هم غواړي چې چا له زړه ورکي، چا ته غېږ کې پرته وي، خو د دې بدقسمتې محرومې جذبات شعر کې قید کول ګران دي. او د هغې هم زړه غواړي چې مینه وکړي، خولې واخلي، خولې خولې شي. د هغې هم زړه غواړي چې مینه وکړي، خولې واخلي، خولې خولې شي. په تنګ نظره کلتور کې دا حادثات شعر کې قید کول ګران دي. او هغه هم غواړي چې میخانې ته لاړه شي، اوسکي او تو شي، خو د ملا په رقص حرامېدو دفعات شعر کې قید کول ګران دي. و حسینې تا کې سکون دی، زه منم چې ته جنت یې. و حسینې تا کې سکون دی، زه منم چې ته جنت یې، خو تا سره مینه دوزخ تشبیهات شعر کې قید کول ګران دي. او ته د شوق سمندر تا کې غوپا وهل غواړي. ته د شوق سمندر تا کې غوپا وهل غواړي. لامبو د اوږده ساه او احساسات شعر کې قید کول ګران دي. او ته که بینکاک، لاس ویګس او په بالي کې پرته یې. ته که بینکاک، لاس ویګس او په بالي کې پرته یې. پتا قصیدې لیکل، بیانول ستا کرامات شعر کې قید کول ګران دي. او ته د شراب بوتل چې څومره څکې نو تنده لګي. ته د شراب بوتل چې څومره څکې نو تنده لګي. ستا تقدس حرامولو موضوع محرکات شعر کې قید کول ګران دي. او ته د ملا بدې شي که هسې ډرامې کوي. ته د ملا بدې شي که هسې ډرامې کوي. مناظرې شیخ سره د حورو په نکات شعر کې قید کول ګران دي. اوف یو سکون شي، خاموشي شي، تا ته سجده شي سړی. اوف یو سکون شي، خاموشي شي، تا ته سجده شي سړی. ستا د بدن حرارت، مستی، اثرات شعر کې قید کول ګران دي. او تا باندې شعر یو مشغله شي، ښه په بانګې لیکم پتا لیکلي لیوني د زو بدعات شعر کې قید کول ګران دي. او پتا کافر شي سړی، پتا لیکل چې څو کړي. پتا کافر شي سړی، پتا لیکل چې څو کړي. د قلم ژبې د ګونګي خدشات شعر کې قید کول ګران دي. او چې د هوس مظاهره شي نو طهوره ګرځي. چې د هوس مظاهره شي نو طهوره ګرځي. خو ستا غربت وران معاشي حالات شعر کې قید کول ګران دي. او خنو ته وایي چې ما د زړه نه وباسه. خنو ته وایي چې ما د زړه نه وباسه. کمکل چپ خلاصې دی نشته نجات شعر کې قید کول ګران دي. او قرآن کې نشته مړی چې ته به ناسته کور کې. قرآن کې نشته مړی چې ته به ناسته کور کې. پتا نازل د آسماني آیات شعر کې قید کول ګران دي. او اخره شعر د مقطع چې ته ډمه کلندره مټیزه پسپک نومونو یادېږي. ته ډمه کلندره مټیزه پسپک نومونو یادېږي. خو جاړي سمت پسلګو ویدا الکابات شعر کې قید کول ګران دي. خو جاړي سمت پسلګو ویدا الکابات په شعر کې قید کول ګران دي. په شعر کې قید کول ګران دي. ډیره مهرباني.